السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نن موږ په دا ویډیو کې یو ډیر خوندور پروګرام وای. دغه پروګرام نوم چې دی سپیچ ټو گو، یعنی کې موږ کوم خط ولیکو هغه موږ څه چشکی راته وایي او هغه ویل موږ چشکو وسو سوي هم شو. نو ډیر آسان ده. ګران ورونو دا ویډیو تر اخیره پورې وګورئ او دا ویډیو نور دوستان سره هم شیر کړئ. او که تاسو تر اوسه چینل نه سبسکرایب کړئ سبسکرایب کړئ او پر ګانټي نشان باندې لازمي کلیک وکړئ چې موږ هر نوې ویډیو ترتیب لري په اسانۍ سره درورسیږي. نو راځو د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. موږ اول چې کو هغه انسټالو داغه لینک چې ما ته په ډسکرپشن کې هم درکړی دی. داغه د سیم ته چې کوی چې په اسانۍ سره را ډاونلوډ شي. هغه نوم چې دی سپیچ ټو گو. پر دې چې موږ کلیک وکړئ سټپ باندې ډبل کلیک وکړئ. دا چې موږ چیرې ډبل کلیک وکړئ نیکسټ وکړئ. چې نیکسټ وکړئ آی اکسپټ د اګریمنت نیکسټ وکړئ. دا به چې براوز روی چې چار ځای ته چیرې غواړئ چې سیو وکړئ یعنی کې انسټال وکړئ. نیکسټ ما دغه ذکر شول دی نوم ورکوي هر شی نوم ورکوي هغه نوم ورکوي. د نیکسټ کریټ ا ډیسکټاپ آیکن دا کته چیرې غواړئ چې په ډیسکټاپ باندې د دې آیکن راشي نو دا پر وای ټیک مارک بیا سره په خپل چیرې یعنی کې په ډیسکټاپ باندې آیکن راشي. کریټ کویک لانچ آیکن دلته بیا کته چیرې دا پر ولې بیا دلته آیکن سره چیرې جوړ بسي. نو نیکسټ انسټال ما خالي کریټ ډیسکټاپ آیکن ورکوي او نیکسټ مکه وزن سره دا چیرې کیږي انسټال شي. انداز مستر چې شو انسټال دې فینیش کومه مستر فینیش شلو ما سره ډیسکټاپ باندې شو یو آیکن رالی. نو راځو موږ چې کو دا خلاصو دا چې موږ خلاص کړي د دې کم دغه چې کم انټرفیس چې هغه مستر سره کمې دا رقمې. نو مستر چې غواړي ټریل ډیز دې لازم سره چې کومه د دې کومه پروډکټ کې هغه ما سره ډیلیټ سره په غلطي کې نو اوس دا چې کومه دا اوس نسم اکټیویټ وي ستې سره باغه اکټیویشن کې نو هغه بیا چې کی یس پروي هغه بس سره اکټیویشن کې یعنی کې هغه ځای دراوړی تی بدل چې کی اکټیویټ بیا کی ما سره اکټیویشن کې نسته ځنه اکټیویټم د ما سره ډیر څه د پاره چې موته ده. نو زه چې کوم اول ارزل ترځم اپشنز له اپشن کې ما سره یو اپشن دی دا شارټکټ کې باندې ګره درشي چې دا رقم دی شارټکټ کې باندې درشي بیا ما سره لینګویج کم انګلیش غواړي پولیس کې غواړي هر څه ولیکي په کوم زبان کې هغه بیا تاسو وای په کوم رقم زبان کې درته وای پولیس کې درته وای هر رقم چې ته درته وای هر رقم زبان کې ته غواړي هغه رقم درته وای. نو بیا مثلا بل چې دغه دا کم دغه چې وای چې دا کم اواز چې دا مڅ چې وای دا مڅ خط ولیکم مڅ چې وای هغه اواز چې د چې مایکروسافت اناغه دی. بیا ریټ دلته کم دا اواز چې زر زر گایږي سوکا گایږي کدي شاته کې سوکا بگایږي کدي مخته کې یعنی سپیډ بگایږي درته ولیم سوکا تیز وای شي هر کم ریټ درته وای کم خطا فیوزه سټافیس یو وای او فنکې یو شی کم تصویرې هغه راواخې په هغه کې خط لیکلی ډاکومنټ نوټ پیرغي یعنی د ام اس ورډ هغه دلته چې په سره اخسته شي. بیا وای سټینګ هم دغه رقم سټینګ دی دا ډیفالت باندې په پریج دا وي. اوس راځم چې کو دلته خط لیکو ځلې کما how are you what is the best دا مول کې چې کومه دا ما سلیکټ ومه how are you what is the best دا چې مول کې دا چې سلیکټ کې خپل راته وای دلته ریډم پر وایسه دا التم دغه کوي سي what is the best زه چې کومه دا کم سلیکټ کومه دا چې سلیکټ کې what is the best دا چې ما سره ډیر څو کړي زه چې کومه دا ریټ او تیزومه ریټ زور سره تیز کم زه بیا ګورم چې سره کم زما سره how are you what is the best نو تاسو ما سره کته چې دا سره کم دی आवाज ډیر په دغه دی کې ډیر په سپیډ باندې دی how are you what is the best نو دا کم زه چې کوم دا ریټ کم بیا ما سره چې دا بسوکا وای دا چې کوی چې تیز وای چې هر ځای غواړي سیو کا چې ډیسکټاپ پر شي ما نیو ټیب کوم سیو دا مې سیو کوي او کیم کوي ما سره چې کیږي سیو ریکارډینګ ټایم لیفت سیو زاز ما سره چې اوس ګورم دا ما سره دا دی how are you what is the best الته کې د هر څه आवाज ورکړو کې د تیز ورکړو په تیز کې سی ویش په سوکا د ورکړو سوکا کې سی ویش. نو ګران ورونو کوم دا ویډیو خوښ شوی د نور دوستان سره هم شیر کړئ او که تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ سبسکرایب کړئ او سره سره د ګانټي نشان باندې لازمي کلیک وکړئ چې زموږ هر نوې ویډیو ته پر اسانۍ سره درورسیږي. د خدای په امان.